يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا يوشك رجل شعبان على أريكته يقول عليكم بهذا القرآن فأحلوا حلاله وحرموا حرامه ألا إنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرمه الله. انتہائی واجب الاحترام طلباء کرام اور ډېر د قدر لوړ شیوخ او ډېر عزتمندو سپینګیرو مشرانو او نوجوانانو او د فضیلت الشیخ ابو معاذ عبداللہ سرتاج صاحب حفظه الله تعالی ورعاه د گلستان گلونو ډیره د خوشاله خبره ده چې مونږ تاسو د علم حدیث سره یو متعلق مجلس کې راجمع شوي یو اور د قرآن او د حدیث خبره علماء وکړي. زمانه مخکې زمون ګران مشر فضیلت الشیخ ابیر احمد عامد صاحب ډېر علمی او زړه پورې خبره وکړي. الله سبحانه و تعالی دې د ادارې ته ډېر قبولیت ورکي او څومره علما طلبا چې لګیا دي شپه او ورځ محنتونه کوي د قرآن او د حدیثو زده کړه کوي. الله سبحانه و تعالی دې د ټولو ژوندونه ښایسته کړي. ورلو زمون دین د دوو سیزونو نه مرکب دی. اصل خو یو نوم دی چې وحی الهی ورته وایي. آسمانی وحی زمون دین دی. د هغې دپاره دوه تعبیرات دوه نومونه استعمالیږي قرآن او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم. مشهور منکر حدیث عبدالرحیم لاجفوری کتاب د اسلام بلندی سے پستی تک سلورم صفحه کې په دې خبره غږیږي چې زمون دین وحی ده او وحی صرف قرآن ده. و صغرا دی ټیک ده خو د کبرا سره د مناقشات هغه ضروری دي. زمون دین وحی ده او وحی عام لفظ دے قرآن تو شامل دے او حدیث تو شامل دے. منطقیان ورطا جزء لا ينفق وی امر لازم دے جزء لازم دے مفارق نہ دے منس کے تباین او تغایر نشتا. قرآن چمونگ منو پدی وجہ منو چی دا وحی دا منزل من اللہ دا ام دکا سے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی انزلنا علیک الکتاب والحکمہ. اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پتا د دو سیزنو نزول شوے دے. انزلنا علیک الکتاب والحکمتا
تا تا قرآن هم دا برن راغلے دے تا تا حکمت هم دا برن راغلے دے اللباب تفسیر دا ابن عادل دمشقی وی دا صریح دلیل دے پا دے خبر باندے چھ اسمانی وحی صرف پا قرآن کے بندن دا سنچ قرآن دا رب کتاب دے دا سے احادیث دا محمد رسول اللہ علیہ السلام دا رب دا طرفنا وحی دا حجت دے سنچ منکر دا قرآن کافر دے دا سے منکر دا احادیث صحیحہ و گمراہ او کافر دے عرض دا دے چھ دا قرآن دا حفاظت زما اللہ سبحانہ وتعالی استرا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دیزے کی بدائے و تفسیر کی یو اہم نکتہ شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ ذکر کرے دا چھ الذکر ٹکی ہوئے نزلنا القرآن انوے دا ہم دا ہر منکر حدیث پا مخ باندے سپیڑا دا چھ اللہ ذکر ہوئے دا سے لفظ ہوئے چھ دا قرآن مفاہیم اور دا احادیث دا رسول اللہ علیہ السلام مفاہیم دوالو تا شامل شی اگا وہی تا اشارہ دا وہی دا قرآن وہی دا حدیث بشکل قرآن و حدیث دا دوالو زمون دا دین اساس دے بنیاد دے مصادر اصلی دی طلباء کرامو دا عظمو کے کسوک پا قرآن اعتراض کی ہم با منگمو توڑ جواب کو کسوک دا محمد رسول اللہ علیہ السلام پا صحیح حدیث جواب اعتراض کی انشاءاللہ دا آغی پا دفاع کے با منگمو توڑ جواب کو او زیو ہمیں خبری تتاسو مخاطب کو دو اوکد بیان ارادہ نلرم او ماشاءاللہ استاسو نسبت و ناستا شیخ عبداللہ سرتاج صاحب سردہ پجرح و تعدیل کی داغی مہارت داغی علم مقام و علمی پایا منگ داغی نا انکار نکو الحمدللہ داغی اقرار کو دے وجن پدی موضوع کے دیر خبری ضمیروں میں اجازت نہ راکی خبار حال زنی خبری بہو کو کہ دیش غلطی و کیوی رستو زمونگ اصلاحوشی پدے عرض بہو کو چاچے دا اللہ دا دین خدمت کرے دے اگا خلق و نشانے طعن جوڑ کرے دی ننچ سوک دا احادیث دفاع کی دا منکرین حدیثو یو مشہور اعتراض دے تمنا عمادی مذاکرہ پا مسئلہ دا عیسال ثواب کے ہم دا اعتراض ذکر کرے دے فرویز ہم پا تعلق اسلام کی دا اعتراض ذکر کرے دے سر سید احمد خان پا تفسیر و معانی القرآن کے ہم دا اعتراض ذکر کرے دے اگوائی احادیث ایرانی سازش دے او سوک چید احادیث دفاع کئی دا دا ایران نا متاثر دے او بیا سب و شتم پا بخاری و مسلم باندے کئی زوام سوک چید احادیث دفاع کئی دا خود ایرانیانو پا مخ باندے سپیڑ دا ایران سازش دا ایران پیداوار اغا سڑے جوڑے گی سوک چی پا بخاری اعتراض کئی سوک چی پا عمر اعتراض کئی سوک چی پا مسلم اعتراض کئی دا خود منکرین حدیثو اور دو شیعگان پا منس کی قدر مشترک تکرے شیعگان اغی پا سیدنا عمر اعتراض کئی پا ابو بکر صدیق اعتراض کئی دا دو شخصیات دیندار شخصیاتو پٹول صحابوں کے دا دی خدمات زیادو شیعگانو اعتراضو کو پا عمر باندے شیعگانو اعتراضو کو پا ابو بکر باندے ام تک کسی پا باب دا حدیث کے دا امام بخاری خدمات دا امام مسلم خدمات آدھا حد زیادو جو چاچے پا دین کے کمال لرلو اگر کا عمر و عثمانو اگر کا عمر و ابو بکرو شیعگانو پا غی اعتراضو کو او چاچے پا حدیث کے خدماتو امام بخاری و امام مسلم منکرین حدیث پا امام بخاری و امام مسلم اعتراض کو نو اصل کی منکرین حدیث او شیعگان روڑ دی سوک چی دا حدیث دفاع کئی دا خود ایرانیانو اصل دشمن دے دا حدیث دفاع کون کے دا ایرانی سازش اور ایرانی پیداوار نشکے دے عرض میں دا کہو
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے فتنے ته اشاره کړی دا او فرمایلی دي الا یوشک رجل شعبان علی عریقته ویډیر قریب دا هغه زمانہ یو سړی په تکیا باندې ډډوالی کرسی کے بناستی و اعتراض بپا حدیث کی زار شمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظنا سمر مخ کے دا منکرین حدیث و اپریشن کردے ننو گورا منکرین حدیث پروفیسران کہا دا انجینئر علی مرزا پا شکل کرے کہا دا ڈاکٹر جاوید غامدی پا شکل کرے کہا دا غلام پرویز پا شکل کیوں کہا دا سر سید احمد خان پا شکل کیوں کہا دا علامہ مشرقی پا شکل کیوں کہا دا عبداللہ چکرالوی پا شکل کیوں کہا دا سعید احمد برق پا شکل کیوں کہا دا ہر مکتب فکر پا شکل کیوں یا برزا آدم معتزلہ دا واصل ابن غطا پا شکل کیوں اگا منکرین حدیث و نرم طریقہ گولا دا پروفیسران پا کرسو کے ناستی کہ نہیں ناستی پا کرسو کے اڈڑے والی رسول اللہ علیہ السلام فرمائلیو یو صلیب پا کرسے کے ڈڑا والی او تاسو تبوئی یقول علیکم بہذا القرآن صرف دے قرآن تراشے دے قرآن نہ بغیر نس حلال ہو گنے نس حرام ہو گنے فاہلو حلالا وحرمو حراما قرآن چس حلال کی دا حلال ہو گنے قرآن چس حرام کی دا حرام ہو گنے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا بفتنوی دام گمران کی الا انما حرم رسول اللہ کما حرمہ اللہ اے خلق دا اللہ پیغمبر چی یوشی حرام کی دا سے حرامی لکا چی اللہ حرام کی او دا تعبیر دا قلب پی الالفاظ دا قرآن کی من یطع الرسول فقد اطاع اللہ دا اللہ دا پیغمبر دا ہر صحیح حدیث توجیح تطبیق مثال و مصداق بدا اللہ پا کتاب کی موجود ہے انشاءاللہ خودیلہ با فہم خلق پکار دے با صلاحیت خلق پکار دے پا علم حدیث خوار سڑے نہ پوئی گی دا خودی رسان کار دے چسر کرسے کی کینے او کرسے تاوے را تاوے او چشمے دے پوزی پا سر باندی خی دی او یر جی دا حدیث تو قرآن خلاف دے تا تو قرآن خلاف نہ دے زڑ گیا دا ستا دا فرویزی عقل خلاف دے دا ستا دا پلاسٹکی عقل خلاف دے دا تقلید تورو تیارو او دا خبر واحد دا زونی کے دو داوی سرا او قیاس پا خبر واحد دا سوراولو دا وجنا او دا ابو حریر روایات دا غیر فقیح پا نم سرا دا رد کولو دا وجنا ستا عقل دمرا مختل شوے دے ستا عقل دمرا کنفیوز شوے دے چی ستا دا عقل خلاف شی تا سرا بل سہارنی یر جدا دا قرآن خلاف دے چی دا قرآن خلاف دے دا خو وحی شوا تعارض پا وح کی راغے نو تعارض سوری دے تعارض حقیقی نہ دے اوستا پا شاشے کے چھے تعارض سوری راشی تی دفع کے خود رب پا کلام دا محمد مصطفیٰ پا حدیث کے چراغ نو تی رد کے دم رستا ذہن کار نکی آو چھے حدیث کے تعارض راغے نو تعارض مستلزم رد لرا نہ دے دا ملازمہ چارا استوا چه چرت تعارضی نو علتبا ردی دا معارضہ چا ذکر کڑوا کہ ہر معارضہ مستلزم شی رد لرا نو ثابت بشی معارضہ دا قرآن پا قرآن سرا تالی باطل دے مقدم مثل دے دا معارضی دا وجہ قرآن نشی رد کے دے نو دا معارضی دا وجہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثم نشی رد کے دے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی ان الکافرین لا مولا لهم دا کافرانو با حصوک مولا و مددگارو لگرو آئے دا کافرانو با سوک مددگارو لگرو آئے سوک مددگارو یارا طولو آئے چسخو پوشم چویخیے ان الکافرین لا مولا لهم دا کافرانو با سوک مولا دا یو آیت شو بل آیت کے فرمائی ثم ردو الاللہ مولاہم الحق دا دی مولاشتاو دی بورتا واپس کڑیشی آیتونو کے تعارض راگے کرانگے اس تا سید احمد خان تا ٹیلی پونو کا اس تمنا مدینہ تا پوسا کا چی سبکو اس دا عمر احمد عثمانی نے تپوسو کا چی سبکو اس دا عبداللہ چکرالوی صاحب نے تپوسو کا چی سبکو اسو کا دا علامہ مشرقی نے تپوس چی سبکو
اسو کر سر سید احمد خان و غلام احمد پرویز نا چی جو قرآن کے تعرض دے تو ہوئے چی ہر تعرض مستلزم دے رد لرا اس دل تک بسکے فما ہوا جوابک فہوا جوابنا اگر چی دام ٹک ندستا جواب با جہل بینائی نزب جہل منم یاد ساتے ورونو دا عظیم فتنہ دا او عوام پا دے فتنہ کی دیر پنساویگی ویرجی حدیث دا قرآن خلاف راغلے دے ظالم حدیث با دا قرآن خلافی او امام بخاری با غلی پاتیشی حدیث با دا قرآن خلافی امام مسلم با غلی پاتیشی حدیث با دا قرآن خلافی او امام دار قطنی با غلی پاتیشی حدیث با دا قرآن خلافی امام ترمذی با غلی پاتیشی حدیث با دا قرآن خلافی امام مجاہد و حسن بصری با غلی پاتیشی حدیث با دا قرآن خلافی او سراج الائمہ سراج العلماء شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ با غلی پاتیشی دا دا منلو خبر دا خصفا ہوا ہے چی حدیث زما دا عقل خلاف دے دا قرآن خلاف ہے وہ لے گرزے ظالمہ دا اللہ پیغمبر دا سے سادہ سڑے ہو چاہاں دا قرآن خلاف خبری کھڑے ہوئے آخو فرمائی لے اس صفا اعلان کلو اے خلقو لکل کوئے زما پا جبا بغیر دا حق نبل سے نجاری کی گی زمارہ پیغمبر علیہ السلام دا جب گارنٹی خو قرآن اغسطے وا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا زمارہ پیغمبر دا زبان اقدس گارنٹی خو قرآن اغسطے دا لتبین للناس ما نزل الیہم صرف قرآن مواینا لتبین بیانیو کا اضافی وضاحتیو کا اگا اضافی وضاحت چی پیغمبر علیہ السلام کڑے دے اگیتا ہوئی احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا یاد ساتے دا تمزما صرف دا اہل الحدیث ندا زدہ چیلنج سروام او جاہلانہ و جذباتی چیلنج سرنوام سوچ سمجھ کرواما چھ پرب میں دے قسم ہوئے پا تمام مذہبی علماء کے او پا مذہب اسلام کے کد احادیث و دفاع کئی اہل الحدیث کئی او سلفیانے کئی بل سڑیم لا دا حدیث دفاع کولی شی تب دا جامد تقلید پٹے پستر گو ساتے او تب دا حدیث دفاع کے تب ابو حریرت غیر فقیح ہوئے غیر معروف بالعلم والاجتہاد بورتا ہوئے او تب دا حدیث دفاعو کی تب اخبار آہاد زونی گنے تب اخبار آہاد پا قیاس رد کے تب اخبار آہاد پا عقل رد کے او تب دا حدیث دفاعو کی دا چرگی بھی مال کے سرسوئے مدہ دستاد دفاع حدیث سرسوئے مدہ رستو شرد میداننا مواچ حدیث دا قرآن موافق دے کا مخالفو دا دے میدان دا پارا اللہ رجال پیدا کری دی تب حدیث پیش کے زب توثیق کم تب حدیث پیش کے زب تضعیف کم دادا منکرین حدیث کار ندے دادا معتزلہ کار ندے دادا اہل سنت والجماعت دا صفاہان کار دے او اگا صفاہان چھ دا حدیث دفاع کئی اگا اہل الحدیث وانان دے انشاءاللہ بل سڑیم دا حدیث دفاع کئی اس کا پدی موضوع شروع شم چھ تا دا سمر صحابہ کرام و حدیث پا دی وجرد کڑی دی چھ دا دا قیاس خلاف دی دا توضیح تلوی قیاس و سنت رسول برارول غواری دا شاشے و دا نور انوار سنت رسول و گو رہے سمرہ حدیث پا دی رد کڑی دی چھ دا دا قیاس سر موافق ندی سمرہ حدیث پا دی رد شوی دی چھ دا اخبار آہاد زونی دی سمرہ احادیث پدی رد کڑی دی چھ دا سے صحابی نا روایت دے چھ دا صحابی غیر فقیح دے اتیاز لپستر گلون شی دا خو صحابی راوی دے دا دی خبر ویون کے خو محمد رسول اللہ علیہ السلام دے ستا پستر گو دا سے چتی ناس دی چھ تا صحابی تا گورے او دے تا نگورے چھ صحابی دا روایت دا خپل خیٹی نا ندے ویلے بلکہ دا دی روایت ویون کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او کم حدیث چھ دا محمد مصطفیٰ دا جبن روزی آدھا قرآن خلاف نشکی دے آبا دا قرآن تشریح وی آبا دا قرآن تفصیل وی آبا دا قرآن مصداق وی آبا دا قرآن مطلق دا پارا مقید وی آبا دا قرآن دا عام دا پارا خاص وی آبا دا قرآن دا معول دا پارا بیان وی آدھا محمد مصطفیٰ حدیث دے آچرم دا قرآن خلاف نشکی دے عرض میں دا کہو گلون خپل زانون کلک کے
صلاحیتونه جوړ کې د علم الحدیث د جرح او د تعدیل د باب نمزان خبر کې او د هر فتنه مقابله د پاره وی خو سه اے طالبانو ناراض م جوړेगे طالبانو کې ناراستی دا ناراستی به استل غواړي ان شاء الله د تحقیق میدان کې به قدم اخلو کنه به اخلو د هر منکر حدیث او د هر باطل په مخ به د دلایل سپېړه لګو کنه به لګو کلک عزم وکړه دا د قرآن او د حدیث میدان دی دې کې جهل نه چلیږي دې کې کمزور علم نه چلیږي دې کې بے تحقیق خبر نه چلیږي تب قصې بیانې تب کہانې بیانې تب خوبونه بیانې تب قیاس بیانې تب اخبار احاد کمزور ګړې اهل الحدیث به موجود او تا به معاف کی قسم می دی پر رب باندې چې تر کومه دی قوم د محمد مصطفی د احادیث دشمنی نه د پرېخي زمونږ او د خلکو منځ کې جوړم نشی راتلې مونږ به تر هغه پورې کلار نه کینو تر سوچ د محمد مصطفی احادیث د خلکو د خپل اصولونو اوچت نه ګڼلې دا سیدا او کنه دا د پاره د مهنت ضرورت د طالبان دومره ناراض قوم دی چې دا پتم ورته نشته چې زما خلاف څومره فتنې چلیږي طالب او استاد وی کمره کې ناستو نو استاد ورته وی چې یاره دا لیټ بند کا ود کیګو اگر ته چې شیخ صاحب خدا بستر راخ کا سر پټ کا بس تیار وشي کنوز ما سره پاسه چې دا څه په کیس باندې واړی بیا ورته وی چې تو ورشه لګ بار اندازو لګو چې باران دی او کنه شین دی او دی شیخ صاحب د پیشو د بار نراله ته پلاس راخ کا کلوندی هو باران دی کو چی بس باران نه دی هغه مازغه مخرب او خدا ور بن کې چود شو او دی شیخ صاحب دا دوره کارونه ما وکړو دا یو تو کنه دا د طالبانو د راستیاغه خبره ده تکوم ای ورونو سبب بیانونه کوم دومره بیانونه وی چې زه خو پویم نشم چې کم سټیج کې کوم موضوع پکار ده الحمدلله شيوخ لګیا دي بیانونه کوي زمونږ دا غیر مربوط خبره په ډېر سبان نه قبول کې خو یاد ساته عظیم فتنه زمونږ ستاسو مخې ته دي د پولادو دیوالونه د ځان نه جوړ کې او د باطل مقابله ته ودرېږي په اخلاقی انداز کې په علمی انداز کې د قرآن او د حدیث دفاع کا محمد مصطفی درته دعا کړې ده نظر الله امرا سمع مقالتي فحفظها الله دې د هغه چا مخروخانه کی چې د محمد مصطفی فرمان واضح ساتي او د هغې حفاظت کوي ان شاء الله دا د جرح او د تعدیل عالمان او دا اهل الحدیث عالمان د پیغمبر علیہ السلام د دې دعا اولنې مصداق دی عرض می دا کو باطل تم دا پته رخا تاسو ته به پته نه خلکو به پوخا خبرې کولې وای دی استا او دی غوی ته به د قیامت پر ورځ د خپل زور پته لګي چې زه څومره زوره ورم اهل الحدیث تاسو ته د خپل زور پته نه لګي ستاسو دشمن ته د اهل حدیث زور معلوم دی دا ولې خلک په دې مانځه کې د رفع الیدین باندې پابندي لګوي ولې د امین بالجهر پابندي لګوي دې ته پته ده چې دا امین بالجهر او رفع الیدین د اهل الحدیث شیوه ده او اهل الحدیث چې کم ماحول ته راشي هلته حق او باطل ښکاره کېږي کم ځای چې حق او باطل ښکاره کېږي هلته د اهل بدع او دس نه ټینګېږي هغې ته ستاسو زور معلوم دی ځکه رفع الیدین باندې پابندي لګوي ځکه په امین باندې پابندي لګوي تا ته خو پته نه لګي بس ته خو لاس اوچت کې رفع الیدینو کې او رکوع ته لاړ شي چې کم باطل ته ګوري او هغه ستا خلاف دی په رب مې د قسمي په سنت عمل ته کې او د هغه په زړه باندې وینه لګېدلي یو ګوڼ پې لګېدلي چې دا خو یاره که دا خلک معاشرې ته رالل خو زمونږ هغه ټول قیاس هغه فقه هغه منګړتې خبرې ښکاره کېږي د دې خو یو صفا منهج د قرآن او حدیث هغه خلکو ته ښیي بهرحال یو منکر حدیث د احادیثو خلاف لګیاو ما ورته وی ګرانه د حدیثو خلاف مکوه الله دې باب له خلق پیدا کړی دی ته به کم حدیث رد کې کم حدیث چې د امام بخاری غوندې شخصیات قبول کی کم حدیث چې د امام مسلم په شرایطو برابر شي په رب مې د قسم وي د دنیا ټول رخ بدلیدی شي د بخاری او د مسلم صحیح مرفوع متصل روایات د چا پلار نشي بدلولی
نو هغه وی چې نه دا ډېره وړه مسله ده او ته ګوره زه به د دې امام بخاري امام مسلم داسې کوم. الله خطا کو حق یې ورته ښودو چې کله یې د بخاري او د مسلم خلاف شروع کړو والله د هر سفر نه د هرې کوټې نه د هر کنډر نه د هر جماعت او مدرسې نه سلفي لوی وړوکی عالم او طالب علم ودرېدو د امام بخاري د امام مسلم په دفاع کې لګیا شو. ټول خلک خاموش شو، تقلیدي طبقه خاموش وه، تنظیم پرستا مقلدین خاموش وو، نقشبندیان خاموش وو، دیوبندیان خاموش وو چې د دفاع حدیث آواز کو، اهل الحدیث کو. والله هغه منکر حدیث ما تخکار باره ہوئے وی پرب میں دے قسم ہوئے پدے فیصلہ مطمئن شما چھ ترکم اہل الحدیث موجود دی دے امام بخاری و امام مسلم بیزتی آسانا ندا. والفضل ما شهدت به الاعداء دا خپل وصف وګرځوي د بل چا نه دا تمونه کې چې څوک به د قرآن حفاظت وکړي څوک به د حدیثو حفاظت وکړي. دا قرآن دام صرف د معاشرې یو آواز دی. پرب مې د قسم وي د قرآن په نوم چې نن کم اعتزال خورېږي کم د معتزله اصول جاری کېږي صرف علما پې پوهېږي عوام په هغه خبرو نه رسي. داوی تفسیر قرآن بالقرآن دے او وی دا تفسیر قرآن بالقرآن پا مکب مونگ تفسیر قرآن بالحدیث پریدو دیتوی پا اخیار طریقہ باند اعتزال. احکام القرآن دا جساس رازی حنفی تاسو گو رے دا غم دا قانداز دے. المحرر الوجیز دا ابن عطیہ دام دیر اخیار معتزلی دے دمر اخیار دے چی امام قرطبیم پا دا خطا شوے دے. تاسو بقاری اول گو رے دا دن سمی دیر حوالے روڑلی دی چکل ان اللہ علا کل شیئن قدیر ترسیدلے دے التے ورطا اعتزال معلوم شوے دے. سورة العمران کے ببیا دا محرر الوجیز حوالی نہیں بھی عرض داد اعتزال دا قرآن پخپل عقل پیش کول دے. مونگ تا دا قرآن اغا تفسیر مقبول دے. مونگ دا قرآن اغا تفسیر منو کم تفسیر چھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرے دے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چھ کم تفسیر دا قرآن کی آکا دا چا قیاس سر خلاپی مونگ با قیاس پریک دو آکا دا چا اصول سر خلاپی مونگ با اغا اصول پریک دو آکا دا چا توجیحات سر خلاپی مونگ با اغا توجیحات پریک دو خو مونگ دا محمد مصطفیٰ حدیث پریک دلو تا تیار نیو. دا اہم نکتہ دا دے باب کے تفسیر قرآن دا پارا فہم حدیث ضروری دے. او یاد ساتا داو نوائی چی منکرین حدیث خودی کئیس نہیں دا قرآن دفاع ہو کئی پرب میں دے قسم وی دا منکر حدیث ہر شبہا دا پا قرآن باندے ہم شبہ دا پا حدیث ہم شبہ دا خو پا قرآن ڈارک نشو ورطلے اگوی کہ اہل الحدیث ملشوی دی اہل الحدیث کے علوم نشتا نو پا حدیث اعتراض کو خو چا پا حدیث اعتراض کو اگا پوش چدا خود بجلے گرم تار دے گب بالکل نمانی. عرض دا دے رونو دیر خلق دا قرآن مقابلہ کے احادیث پا دے وجہ باندرت کی ویرد دی آیتونو کے دا صحابو بے عزتی پا نظر رازی فلہذا وی منگ دا بخاری دا حدیث سنگو مانو چھ اسے حاوی انکا لا تدری ما احدثو بعدکا وی دین مراد ہو صحابہ دی او صحابہ بدتیان نشکے دی لہذا بخاری خطا شوے دے. اے بے وقفا کہ ظاہری تعارض دا وجنا تدا بخاری پرے دے نو قرآن کے اللہ سبحانہ وتعالی صحابہ تا فرمائی علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم اللہ فرمائی ما تا پتوا چی تاسو با دزلون خیانتگر خیجے دغا مضمون خو پا قرآن کم دے. آیا قرآن بمرد کی مونگ سر جواب شتے انشاءاللہ دا سی جواب بے اورے چی غوگون با دکلنگارو کی خواست تانا تا پوس کوم ظاہر کے دا صحابو بی عزتی دے آیت کے پا نظر رازی کہ نہ رازی. آیا مونگ با دا آیت پریک دو
یره د پیغمبر شان سره وی دا خبره نه د مناسب. نو قرآن کې الله فرمایي تبتغي مرضات ازواجک. پر رب مې د قسم وي یو منکر حدیث ته ما ووې چې الله پیغمبر علیه السلام ته فرمایي چې تبتغي مرضات ازواجک، ته د ښځو رضامندتیا پسې روانې. ما یاسې که دا په بخاري کې وې تا به دا بخاري لار ته ویشتې وې که نه به وې ویشتې؟ یاره چې ما خو به دا شکلي وو. نو مې دا خو قرآن دی، ولې د پیغمبر علیه السلام بې عزتي کېږي؟ یاره جی الله گواه د دینه چې لار خطا شي که نه د علم دا زور چې دی کینی دا هم لوی هلاکت دی. یاره جی د قرآن کې فیهما ته ډېر سخت کاري العیاذ بالله نقل کفر نه باشد. خو د بخاري نه پس بیا د دې نمبر دی. ما ووې او ظالمه ستا ذهن ته پرویزیت وردننه شوی دی، راشه د قرآن تشریح د محمد مصطفی په احادیثو باندې وکړه. دود پانی کا پانی بشي. څوک چې د قرآن تشریح په عقل سره کوي هغه خامخا د انکار حدیث شکار کیږي. څوک چې د قرآن تشریح په خپل ذهن او په خپل اصولو سره کوي هغه خامخا د غلطو شکار کیږي. خو څوک چې د قرآن تشریح په احادیثو د رسول الله علیه السلام سره کوي هغه نه خطا کیږي. عرض مې دا کوو وروڼو د عمل میدان ته موږ راوتي یو. اهل الحدیث علماء و طلباو کلک عزم وکړئ د عمل میدان کې کلک شي. صرف نحو وي که منطق او فلسفه ده که هر هنر دے که هر علم دے پدی کی انتہائی پختگی حاصل کے د دعوت پا میدان کے ہم کلک شے د قرآن و د حدیث پیغام مخ پوڑان دے بوزے د دلائل پا میدان کے ہم کلک شے د ہر منکر حدیث د ہر جہمی د ہر معتزلی د ہر فرویزی د ہر تقلیدی طبقین متاثر نشے بلکہ د محمد مصطفیٰ پا احادیثو کی دمر مہارت حاصل کے چې دا هر باطل پرست جواب کوي. رونو دا ځواني غواړي دا علم غواړي د دې علم د پاره کلک عزم پکار دے کلک محنت پکار دے پدی جامعہ کے لاس پورته کې کلک عزم وکې انشاءاللہ دا د قرآن او د حدیث پیغام با مخ پورته بوزو که نه به بوزو اور کلک عزم وکې دا د قرآن او د حدیث پیغام با په نهره خېټه باندې د دنیا ګوټ ته رسو که نه به رسو. د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په یو صحیح حدیث که هم څوک اعتراض کوي انشاءاللہ د محمد مصطفی د احادیثو په باب کې با شانه بشانه یو موټی یو قوت او یو آواز یو که نه به یو. د قرآن او د حدیث د دفاع دپاره به خپل صلاحیتونه استعمالو که نه به استعمالو. د قرآن او د حدیث د پیغام مقابله کې د هر باطل په مخ به انشاءاللہ یو تحقیقی سپیړه ګرځو که نه به ګرځو. د قرآن او د حدیث د پیغام او د نشر د قرآن او د حدیث د پاره به انشاءاللہ خپل سحر او بیگا پزان یو کو که نه به یو کو. او دا د قرآن او د حدیث پیغام با اخلاص سره او د عظیم و محنتونو سره د دې په دفاع بخپل ژوند او مرګ غواړو که نه به غواړو. اقول قولی هذا واستغفر